بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر خلکمنو لیدونکو د مسالې د علي شورا مشر ډاکټر عبدالله نن په اسلام آباد کې د پاکستانی چارواکو له تود هرکلی سره مخ شو. ډاکټر عبدالله چې پاکستان ته درې ورځنی سفر پیل کړی دی، د مسالې د علي شورا په وینا له دغه هېواده د افغانستان د سولې په پروسه کې د مرستې غوښتو لپاره پاکستان ته تللی. د مصالحې علي شورا وایي چې ډاکټر عبدالله هم د سولې او خبرو اترو په پروسه کې او هم د سولې نه وروسته د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې له پاکستان نه مرستې غواړي. خو نتایج شوي راپورونه دا وایي چې ارګ په تېره بیا ولسمشر د ډاکټر عبدالله له دې سفر سره موافق نه و او له دې پیښې نه خواشي نه ښکاري. ډاکټر عبدالله د پاکستان په رسمي بلنې پاکستان ته تللی او تقریبا یو 50 کسیز هیئت هم ورسره دی چې لوړ رتبه دولتي چارواکي پکې دي. اصلي پوښتنه دا ده چې پاکستان له دې سفر نه او له دې بلنې نه څه نیت لري، څه اراده لري، او ډاکټر عبدالله باید د پاکستان نه کومې مشخصې غوښتنې ولري. دغه سفر به تر کومه بریده پورې د سولې په پروسه کې یو اغیزمن او ټاکونکی رول ولوبوي؟ پر دغې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د حق او عدالت د ګوند مشر ډاکټر معین څنګنی، دغه راز د حقوقي چارو کارپوه او د پوهنتون استاد سیف الرحمن ابراهیمي هم زموږ میلمه دی چې څو شېبو کې به راورسېږي. ډاکټر صاحب هرکلی وایم، درته په خیر راشي. پاکستان په دې نازکو حالاتو کې ډاکټر عبدالله ته بلنه ورکوي او د ارګ له هغه نه له دې وضعیت نه داسې ښکاري چې یعنې دغه بلنه په نېغه توګه ډاکټر عبدالله ته ورکړل شوې ده، نه دا چې حکومت نه غوښتنه شوې وي چې تاسې د مصالحې د عالي شورا رئیس د سفر لپاره پاکستان ته راولېږي. نېغ په نېغه ډاکټر عبدالله سره اړیکې او د هغوی بلل پاکستان ته څه معنا لري؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د میز ګډونوال چې راشي هم او ټولو لیدونکو اورېدونکو ته نیکې هیلې پرځینې وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ګران هېواد افغانستان باید له یو څلوېښتو کلونو د یو صلح او ثبات خاوند شي. کله چې د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غنی ترمنځ د وروسته له ټاکنو نه دوی په منځ کې سیاسي ستونزه راځي. په هغه وخت کې دوه تحلیفه اجرا شول په پلازمینه کابل بلخه په ارګ کې، چې د هماغې ورځې نه دا ستونزه وه. بالاخره په دې باندې منجر شوه چې ډاکټر عبدالله د پخلاینې ملي شورا مشر وټاکه. ډاکټر عبدالله په هماغه وخت کې هم اول اظهار همدا و چې که طالبان سره موږ نتیجې ته ورسېدو په یوه سرپرسته موقته اداره باندې موږ ورته تیار یو، چې په هماغه وخت کې دا د ډاکټر صاحب اشرف غني د غبرګون سره مخامخ شو. اوس هم چې کله ډاکټر عبدالله د چون مستقل نه دی په دا هېواد کې، دای د ولسمشر د فرمان په ذریعې باندې مقرر شوی دی او د حکومت له لارې باید هر څه چې ترسره شي. خو همدې نه معلومیږي چې حکومت څومره کاواکه دی او دوی په خپل منځ کې اتفاق اتحاد هرته په صلحه باندې نه لري. نو د مسله همدغې نه ټول افغانان ځورېږي چې د افغانستان حکومت به آیا تر هغه وخته پورې چې کومه بله اداره راځي په واک کې به پاتې شي او که وبشړېږي دا مسله حکومت. دغه ستونزې دي چې ټول افغانان یې په خپلو ورځنه چارو کې په دماغو کې ځان سره ګرځوي چې دا د اندېښنې وړ خبره ده. نو عبدالله چې هلته په مستقل ډول درسي، بیا هلته په هغه پروتوکول چې د پاکستان حکومت لخوا ورکړل شوی دی، دا په خپله ممکن د بعضو غیر مستقیمو پټو اړیکو په یوه نتیجه وي.
یعنی پاکستان غواړي ډاکټر عبدالله یو ځل بیا ځان سره هم فکر کړي تر څو یو لنډمهاله حکومت یا انتقالي حکومت دغه نومونه مترادف ورته اخیستل کېږي داسې یو حکومت سره موافقه وکړي. پاکستان د داسې یوې موخې په لټه کې دی اوس هم؟ پاکستان خو کله چې عمران خان د سولې خبرې پیل شوې په هماغه وخت کې عمران خان دا خبره وکړه چې په افغانستان کې که د صلح دپاره کوم کار کېږي هغه به په یوازې بود یوه موقته ادارې په وجود کې به رامنځته کېږي. په هماغه وخت کې د حکومت عکس العمل یا رد عمل چې ورته یې ډېر قوي و د افغانستان حکومت، خو موږ سیاسیونو د هماغه وخت د عمران خان خبره هغه ځکه ځان سره واخیسته چې هغه نه خوب لیدلی و او نه یې ګمان نه وي. هغه د هغو ملک د په بهرنیو پالیسیو کې همدا خبره وه چې عمران خان د هغه نه پکت کاپي پیست کړه چې په دا شکل به د یو حکومت منځته راشي. اوس هم چې کله د صلح مذاکرات نه کم او زیات سره دا توپیر دی، فرض کړه د فقه حنفي خبره راخیستل شوې ده، یو داسې هغه کوي تعبیروي چې د افغانستان حکومت هر نوه فیصلې چې کېږي به د فقه حنفي پر بنیاد وشي چې پخوا هم دغسې و. او دلته بیا طالبان وایي چې نه، دا د مذاکراتو په وخت کې به د دغې فقه پر بنیاد باندې به دغه نه کار اخیستلی کېږي. دا خپله د طالبان نوره هېڅ هغه نه لري د دې دپاره چې طالبان بیډه ولري. طالبانو د امریکې سره چې هغه د دوی په مخ کې یا د پاکستان په مخ کې یو مهم عنصر ګڼلی کېدو، هغو سره دوی هغه وکړه، موافقه وکړه. دغه موافقه چې کله وشوه نو د طالبانو په پریکړه کې مهالویش د امریکایانو معلوم شوی دی چې دا نه تنها یوازې د طالبانو غوښتنه وه یا د پاکستان غوښتنه وه، دا د ایران غوښتنه هم وه، د روسیې غوښتنه هم وه، د چین غوښتنه وه، د سیمې د نورو هیوادونو غوښتنه به هم وي. نو اوس چې بیا کله د حکومت په اډانه باندې بحث کېږي دلته یو څه تغییرات به خامخا وي. تاسې وګورئ چې د دوحې په ناسته کې ایران او روسیې په رسمي ډول ګډون ونه کړ. دا پخپله دا معنا لري چې دوی خپل ملاحظات لري. دا به معلوم شي چې دوی په دغې تر شا کوم ملاحظات لري، خو یوه نښه یې همدا شاید وي چې د ډاکټر عبدالله هلته تګ وي، ځکه ډاکټر عبدالله نه دغه هیوادونه چې د نو دا په هر ډول حالاتو کې ترې ملاتړ کوي. مهرباني استاد ابراهیمي صاحب ته هم هرکلی وایم. په خیر مونږ خبرې پیل کړي دي استاد ډاکټر صاحب عبدالله د پاکستان په رسمي بلنې پاکستان ته تللی او هلته د تود هرکلی سره مخامخ شو. تقریبا یو 50 کسیز پلاوی ورسره دی چې د وزیرانو په ګډون لوړ رتبه کسان دي. خو د ارګ له ځینو حرکاتو داسې ښکاري چې ولسمشر دې سفر سره نه و موافق او عبدالله هم په نیغه توګه د پاکستان دفاع بلل شوی و هلته بغیر له دې چې حکومت سره دا خبره شریکه شي او د حکومت نه غوښتنه وشي چې تاسې د مصالحې عالي شورا رئیس راولېږئ. پوښتنه دا وه چې پاکستان څه غواړي، هغه کومې پټې خبرې لري چې ډاکټر عبدالله ته یې کول غواړي خو چې ولسمشر په جریان کې نه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته عاطف صاحب ګران میلمه ته او د افغانستان ولس ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. دا به شو عبدالله دغه توافقنامه چې له عبدالله سره هغه سیاسي توافقنامه چې د هغې په اساس باندې دولت کې دا قدرت وویشل شو، هغه توافقنامه له بنسټه یو اساسي مشکل یې همدا و چې په دغه توافقنامه کې ده ته هم په کابینه کې ځای ورکړل شو 50% او د څو مصالحې د عالي شورا ریاست هم ده ته اضافه ورکړل شو. په دې کې څو ستونزې وې. یوه ستونزه دا وه چې د دې مالي منابع معلومې نه وې، فقط دا ویلي وو چې د مالي له وزارت نه به دوی معاشونه اخلي، ولې له نورو هیوادونه هم دوی کولی شي چې پیسې ترلاسه کړي، چې دا خپله یو زمینه یو فرصت دی ته مساعده یا هغه هیوادونه چې په ځانګړې توګه د ایران نوم که واخلو دوی ته کولی شي چې هغه جاسوسۍ کارو لپاره هم پیسې ورکړي.
دوه مستونزه دا چې د دې مصالحې د شورا هغه ټول غړي معلوم نه و چې څو کسان په دې کې باید وضعیت ولري. د دې چې هر څوک خوښېده هغه یې راوسته په دې شورا کې شامل کړ په یو توافق سره. دا دویمه ستونزه. دریمه ستونزه د دې صلاحیتونه نه و مشخص شوي. فقط دلیل و چې د دې مصالحې د عالي شورا رئیس په ای رئیس جمهور هم په شفاهي ډول دا ویلي و چې د دوی پریکړې به مشروطي ولې قانوني نس تضمین وانخیستل شله ده نه چې ته دا صلاحیت نه لرې چې په خپل سر داسې یو هویت تشکیل کړي چې هغه د دولت سره موازي او بل هویت وي چې دا اوسنی اقدام د ده پاکستان ته تګ او ایرانیانو هم تینه غوښتنه کړې د ایران دولت هم تینه غوښتنه کړې چې راشي ایران ته چې ده ورسره منلې ده. نو په دغه اساس باندې پاکستان غوښتنه خو هم ته معلومه ده چې پاکستان غوښتنه ترازو خو مونږ یو اصل لرو او هغه اصل دا نه ده چې یوازې په افغانستان کې په ټوله دنیا کې دا د یوې قاعدې بڼه لري چې که فرعي قانون د اساسي قانون پر خلاف واقع شي اعتبار نه لري، که طرزالعمل او نه پوهېږم تړون او معاهدې د قوانینو پر خلاف واقع کېږي هغه اعتبار نه لري. نو د دې خبرې معنا خو دا نه شوه چې هغه صلاحیتونه چې اساسي قانون جمهور رئیس ته ورکړي دي هغه هم تر پوښتنې لاندې راشي. خو په اساسي قانون کې خو دغه شکل نظام نه و تعریف شوی، نو ولې دا واته کاله د افغانستان د ولس وخت ضایع که دا مشورتي حکومت یا په حساب مخکې له دې نه چې کوم د ملي وحدت په نوم باندې حکومت و دا هم د قانون خلاف و، ولې دلته عمل کې که چېرته یو خو په قانون کې ده په عمل کې دلته مونږ هېڅ قانوني چلند دوی نه ده لیدلی. په دغه اساس باندې د دوی دغه حکومت خپله غیر قانوني و، ځکه په اساسي قانون کې یو شپېتمه ماده ده، د انتخابات په قانون کې پنځه څلوېښتمه ماده ده، دا مشخص کوي چې رئیس جمهور د پنځوس جمعیو اراو په نتیجه کې تاینیږي، هغه اعتبار لاسته راوړي. نو ولې رئیس جمهور د سره د قانون خلاف توافق وکړ چې پنځوس فیصده یې کابینه ورکړله ده ته؟ دغه د کابینې وزیران چې کله راځي د دې لخوا نشي دا اوس تللي دي پاکستان ته، دا خپله غیر قانوني عمل ده، ځکه دا خو دې کابینې په راس کې نه ده چې دا کابینه ځان سره بیایي پاکستان ته، دا خپله یو غیر قانوني عمل ده. ولې په عمل کې دا نتیجه لري؟ په عمل کې مونږ لیدلی دي دوی هر پریکړه مونږ لیدلې چې په عمل کې دوی کوم کارونه کوي. اوس پوښتنه دا ده استاده چې که داسې وګڼو چې دا پنځوس سلنه کابینه ډاکټر غني ډاکټر عبدالله ته په رشوت کې ورکړه چې کم تر کمه دا د سولې په بهیر کې یو دریز پیدا شي د دې دواړو ترمنځ فشارونه ډېر زیات و د طالبانو په مقابل کې یو دریز ولري. اوس که د عبدالله دریز داسې وي چې نه حکومت سره په همغږۍ نه ځي خپلې برنامې په اصطلاح مخته وړي، نو معنا یې دا ده چې هغه قمار هم غلط قمار و، ولسمشر په دې بل قمار کې بایلو د پیسو هم نیمه کابینه یې ورکړه او هماغه خپل سری ده چې کابینه هم ورسره روانه ده ولسمشر موافق نه ده ورسره. همدغه نقطه چې مونږ ولسمشر سره مخالفت وکړو، کنی مونږ خو ولسمشر حمایت کړي همدې لپاره چې یو مرکزي مقتدره نظام په افغانستان کې راشي، که چېرته سوله هم کېږي چې بیا د ډاکټر نجیب الله له سرنوشت سره مخ نه شي ولسمشر. ولې ولسمشر داسې فیصلې وکړي په دې اخرو کې چې هم ملت له لاسه ورکړ او هم به اوس قدرت له لاسه ورکوي، ځکه دوی توافق تاسو د سولې په شورا کې مخکې نه وي کومه جرګه چې رابلل شوې په هغې کې خپله ډاکټر عبدالله د ده هم فکرو کسانو ګډون ولې ونه کړه، د افغانستان موضوع وه. ولې د دوی محاسبه دا ده چې هم به قدرت لاسته راوړو، هم به کابینه کې خپل نقش ولرو، هم به په نظام کې یو، هم به بیرون له نظام نه باجګیري کړو. هغه اصلي مسله پاتې شوه، پاکستان څه غواړي؟ چې یو ځلې بیا دغه ټیم سره وویشي ولسمشر او ډاکټر عبدالله سره بیل کړي. ګوري پاکستان د دې طرفدار و چې طالبان راشي افغانستان ته، دې طرفدار و چې په حساب دلته په دغه نوي دولت کې چې دوی غوښته چې موقت دولت راشي او موقت اداره راشي په دې کې د دوی ډېر نقش شي. حتی دغه توافقات د دا نهه میاشتې چې دا مذاکرات اوږده شول د سولې په قطر کې، دا خپله د پاکستان لوری و او د امریکا لوری و. طالبان نه د یو ابزار په حیث باندې دوی استفاده وکړله، دا چې اوس پاکستان دلته څه غواړي دا مونږ ته معلومه ده.
پاکستان ته نه غوړي یو مقتدر نظام موجودي پاکستان ته نه غوړي د سیاو دولتي چې الته هندستان پکې پراخ سرمایه گذاري وکړي د امریکا شتون دلته حتی د پاکستان په ضد ده او دا مسله د منطقي هغه کړکیچونه چې دي د منطقي کې چې کوم متعارض سیاستونه دي د غټو قدرتو د هغې محصول ده بله مسله د پاکستان دا ده چې دا په خپلو هغو تعهداتو کې چې د افغانستان دولت ته یې ورکوي د افغانستان هغه استازي چې دوی ته ورځي دوی هم صادق نه دي خپله دوی سره په دغه اساس باندې پاکستان دلته غواړي چې داسې یو دولت راشي چې سبا خپله طالب ونه وایي چې زه پاکستان خو زه ګوانتانامو په ما ډکه کړې وه له دې نه هم پاکستان ډار لري خپله چې داسې یو دولت چې تضمینات ولري او تضمینونه یې څه وخت راځي چې خپله پاکستان به عبدالله ته وایي چې تاسو خو خپلو کې سره جنګ درلوده خو جمعیت و جنبش و دا ګروپونه و دی خو طالبان و نو راځئ اوس تاسو یو ګډ داسې یو دولت جوړ کړئ چې د موږ نقش هم پکې هغه او تاسو هم په ګټه وي نو دغه وعده چې پاکستان عبدالله ته ورکوي دا وعده د افغانستان په خیر نه ده د خپله د ډاکتر عبدالله تک د افغانستان په خیر نه ده نو زه خپله هغو سیاسینو نه ولس نه یم مهربانی شخصي خیر بیا راځو حل راځو مننه استادم ډاکټر صاحب اوس خو دوه مسلې دي چې په دې ذهنیتونو کې ګرځي راګرځي یوه مسله مغه ده چې کېدای شي پاکستان د ډاکټر عبدالله نه وغواړي چې هغه سرپرست حکومت سره توافق وکړي سرپرست وایي انتقالي وایي عبوري وایي خو زه ګومان کوم خبره یوه ده استراحات ورته طرف کړي مطلب یې دا چې دا غنی باید نه وي یقین صحیح یو بله خبره دا ده چې کېدای شي پاکستان غوښتنه وکړي چې د خبرو اترو مبنا همغه حقوق وي چې په دوحه کې د طالبانو د امریکې ترمنځ شوې ده بل یعنی غالب ګمان دا دی چې د همدغو دوو خبرو په اډانه کې به کومه طرحه ورکړي ډاکټر عبدالله ته پوښتنه دا ده چې ډاکټر عبدالله به توافق وکړي داسې یو شي سره هکد مونږ تاسو ډیر شو تیر تاریخ ته دی افغانستان دا یو څلوخت کلو کې عملا په افغانستان کې پښتانه او د نور قومونه دا په حقیقت کې سره دوی ډالې دي خو د انتخاباتو په وخت کې کله یو بل ته یو څه نفر سره وار کې په نام د اول ماوین دویم ماوین دریم لیکن په کل کې بیا دا واړه چې دي د غیر پښتونونو د حتی پاکستانی مالا ملا تلکی دی در خاطر چی پختون پی کمزور وخی و ویت کهی بو ایران خلاص یا خپل اهداف دی از اصلی خبر دلتا داده چی اغا کڑو بڑه چی طالبانو و امریکایانو خپل منز که سر امزا کری دی بلاخره دی طالبانو دی پاکستان اماغ استراتیجی دا پا اماغ نمخت دی اغینا اوی خواتا بل خواتا دوی نواری وس اغا چی چی دا بین الافغانی په اسنادو کې دا کلمه راغلی ده نو دوی اوس ورته وایي دلیل به یې دا وي چې په دې کې خو مونږ ټول افغانان راواخیستل خپله طالبان هم وایي چې دا کې مونږ سیاسیون و ملي وحدت و دغه ټول هغه استاد خبره پکې تشریح کړی چې هېڅکله به پاکستان په افغانستان کې یو قوي مقتدره حکومت ونه غواړي داسې یو حکومت به وړي لکه دا دوه دورې چې مثال یې د کرزی په وخت کې هم داسې و د بن توافقاتو کې هم داسې د پاکستان ډېر رول و پاکستان خو د امریکایانو سوارلې مخه بحث کړی و دا کومه تصادف مسله نه وه دا یو لسم د سپتمبر ده خو یو پلان شوې مسله وه چې بالاخره هغه سناریو یې سره برابره کړه نو په هغه وخت کې هم پاکستان همدغه په واضح ډول سره دوی هغه پخواني ډیپلوماتان چې دي یا نظامیان چې دي وظیفونه لرې کېږي رسمي وظیفونه بیا یې وایي دوی چې موږ څنګه وکړل فرض کړه د اوبو مسله ده او ډیورنډ مسله وه په افغانستان کې به داسې یو قوي مقتدر پوځ نه جوړېږي چې پاکستان ته نه په عذاب وي د راتلونکي دپاره بعضې نور ډېر سره به د قانون مدنیات چې کوم قانونه موږ لرو هغه به که استخراجېږي به یې په څه وخت څه رقم سره اخراج شي همداسې نور مسایل هم پکې دي پاکستان غواړي چې ضعیف حکومت روشي په افغانستان کې او ممکن که چیرې وغواړي د لویه کتله د ډاکټر عبدالله تر قیادت لاندې طالبانو ته هم وایي چې تاسو هم وایي چې د هغه مونږ سرپرست رئیس جمهور نو د دغه شي امکانات هم زیات شته چې دا ورته وویلی شي خو اکثریت مسایل ټوله په دا سیمه کې چې دي په یا په دا د جنګ مسله چې ده اوس له نورو نه تقریبا د لاس نه وتلی د طالبان
پاکستان او امریکا دا نو ما چې څنګه څومره فکر په خلاصيږي د غنه بل څه نشته یعنی د سرپرست حکومت د مشري وعده باور کې ډاکټر عبد الله ته چې ته به د سرپرست حکومت مشري خو توافق وکړې چې نو کله چې څوک یو شي د پاره یو اقدام وکړي نو جانب مقابل به یو څه لاس تر وړي او دا بل ته به یو څه لاس کې ورپاتې کیږي دا حکم د نن سبا د راکړې ورکړې دی یعنی ستاسو انګېرنه دا ده چې ډاکټر صاحب عبد الله کېدای شي توافق وکړي د داسې یو شي سره نو دوی خو د تل دپاره دغه ادعا لري چې دای باید رئیس جمهور شي او عبدالله ته خو چې که چیرې د هر نوع ریاست جمهوري چې دا د زړه ارمان بړاس یوځي زه فکر کوم چې ځان به هم خرڅ کړي مهرباني استاده که اول خو همدا مسله ده د امریکې پالیسي خو تر اوسه پورې زه ګمان کوم څرګنده هم نه ده ځکه چې دا مسله دننه امریکې کې متنازع ده خود خلیلزاد خبرې معلومې دي خلیلزاد په دې وروستیو کې داسې غږېږي لکه د طالبانو د تحریک ویان شوی که خلیلزاد ډاکټر عبدالله او پاکستان یوې خواته شي دغه طرحه به تحمیل شي په ولسمشر او په دې حکومت باندې زه فکر کوم چې دا له وخته معلومه وه چې کله امریکې خپله ستراتیژي بدله کړه او دلته یې تاکید کوه چې انتخابات په افغانستان کې ونه شي بیا چې کله انتخابات هم وشو دا یې ویلي وو چې د انتخاباتو نتیجې هغه په حساب تحقیقي ډلو وي لکه سیګار شو نور شو چې په دا بایومیتریک سیستم باندې وغه کمپنۍ پسې لاړل نو د دوی هغه عملکارد دا ښودله چې انتخابات باید داسې یو مرحلې ته ورسیږي چې هغه مشروع نتیجه ورنه کړي او همداسې یې هم وکړل چې اووه میاشتې اته میاشتې وروسته د یو بحران په نتیجه کې دوی دا وکړی شوه چې عبدالله په قدرت کې شریک ځکه د امریکې حراس هم همدا و که چېرته دلته غني په یو قدرت سره راځي څنګه سالی او نور هغه کسان نو دلته به بیا د امریکې ته به په داسې ونه شي کړی چې د امریکې تصامیم تغیر کړي ولې یو څه ستونزې به پیدا کړي هغه په روسیې به لږ اوږد مهاله کړي نو په دغه اساس د امریکایانو هدف له مغه اول نه معلوم و حتی ډاکټر عبدالله دا ورته ویلي وو چې او اعلان هم کړی و که چېرته زه رئیس جمهور کېږم سبا زه دې ته آماده یم چې د سولې لپاره استعفا ورکړم فقط همدا یې غوښتل چې یو د رئیس جمهور په نوم باندې یاد شي ځکه دا درې څلور ځله ده په ټاکنو کې کاندید هم و د همدې مسالې لپاره ولې اوس د ده فکر همدا ده چې په مذاکراتو کې به مخکې له دې نه چې موږ رسمي مذاکراتو کې کوم توافق له طالبانو سره کوو باید ضمني یو سازش موجود وي چې خپله طالبان وغواړي چې راځئ نو کرزی خو نه منو ځکه کرزی هم دوه دورې رئیس جمهور و او دغه هم په حساب حکمتیار هم مخالف ده د دې چې ځکه دواړه یو اسلامي فکر لري او په دې کې به سره رقابت هم لري نو کرزی هم غوښتل دغه شورا کې چې ګډون هم ونه کړ د همدې لپاره چې درېمګړی پاتې شي که چېرته د موقت حکومت مسله راځي چې زه تیار یم ولې وروسته چې کله دې نتیجې ته ورسېد طالبانو د غوښتنه د ده هغه رد کړی نظر ده خپله ویلي چې پاکستان په افغانستان کې غواړي چې مداخله وکړي کرزی ویلې ځکه دا یې وښودله چې پاکستان نه غواړي چې کرزی د موقت حکومت رئیس شي همدارو چې اوس پاکستان له هغه نه غواړي ډاکټر عبدالله نه چې پاکستان کې داسې یو توافق ورسره وکړي چې موږ به دې ته لابیګاري وکړو اوس د ډاکټر غني موږ خو په دې ملک کې ژوند کوو د ټولو په هکله معلومات لرو تقریبا هغه فطرت او کړنې د ټولو موږ ته معلومې دي ډاکټر غني به دې فشار ته تسلیم شي یوه اساسي مسله دا ده چې د یو رئیس جمهور په حیث باندې دلته څو مسلې دي د حاکمیت چې کله فاصله د ملت دسکا جدا کیږي دلته ته یو شخص پات کیږي یو نهاد خپل مشروعیت له لاسه ورکوي نو په دغه اساس باندې د مقاومت که چیرته یو ورځ مثلا سلګونه عسکر د موږ شهیدان کیږي دلته خپله په دولت باندې فشار زیاتیږي لکه دغه شل کسه د اردو عسکر چې بیګا شهیدان شول نو دلته هغه ذهنیت عامه ذهنیت له دولت نه لرې شوی او هغه نږدې کسان د غني چې و د ټول له ځانه لرې کړي دي د ده حلقه داسې کسانو نیولې ده چې هغوی ستراتیژیک فکر د افغانستان د ګټو په مبنا باندې
وقد ما حاله فکر دی افغانستان په موضوع کې نه لري دوی تګ را تک دوبې ته او دې ځای ته پیسې ځان سره انتقالي او د پیسو غلې دی دلته ناشتي نو هغه مشروعیت چې په عمومي افکارو کې دی دوی وو د لاسه ورکړي چې د دې فشار په مقابل کې مقاومت نشي کولای ولی یو مسله دا ده که چیرته داسې یو مسله راځي چې واضح د افغانستان ملت په دې پوهېږي چې زیاتي تسلیمي ده پاکستان ته ممکن په ملت کې داسې احساسات راوپارېږي چې بیا نه د طالب هوکړه قبوله کړي او نه د دولت هوکړه قبوله کړي او دلته بیا یو بحران ته زمینه مساعده شي او نوې ډلې ایجاد شي د دې خطر هم شته ده که چیرته د ملت له ارادې سره د ملت هغه احساس د حاکمیت چې کوي دې سره که چیرته عبدالله لوبه کوي یا پاکستان کوي نو ممکن دا یو نظر ده ځکه ملت هم اوس په یو ډېر هغه شرایطو کې ده ښو شرایطو کې نه ده اقتصادي مشکلات دي د کرونا وایرس مشکلات دي امنیتي مشکلات دي نو بیا هم هر څوک چې واک ته ورسېږي هغه نه شي که هغه طالب وي نه شي ادامه ورکولی که هغه عبدالله وي که بل څوک وي ادامه بیا نه شي ورکولی مهرباني ډاکټر صاحب په دې د دې مسالې په دوام په طبیعي ده پوښتنه رامنځته کېږي چې که داسې یو حالت وي حکومت احساس وکړي چې د مصالې عالي شورا رئیس پاکستان او د امریکې ځانګړی استازی دا سره یوې خواته کېږي او زور اچوي پر هغې طرحې چې مخکې د مخکې نه معلومه ده کومه طرحه ده نو حکومت به نورې بدیل لارې ونه لوټوي حکومت بالخصوصا ډاکټر صاحب اشرف غنی چې خلکو په قوت سره خپلې رایې ورکړي دا یې معاملې کوي او معاملې چې دي د ده په نقص تمامېږي دا وروستۍ ګمارنې تاسې ګورئ نه تنها چې د خلکو هغه یوه روحیه خلکو ته ورکړي لیکن خلکو نور هم په دې باندې رشخند ووایي چې تاسې داسې کسان څنګه ګمارئ یا فرض کړه ولې دې د ډاکټر عبدالله سره دغه کسان تا قبول کړل من حیث د وزاراو چې هغه دې د یوه مدیریت یعنی ظرفیت په وجود کې نه وګوره دا هر هغه څه دي چې دلته د غني د ولسمشر غني په څنګ کې بهرنۍ کړۍ د کار کوي چې هغوی د خپلو د پیسو نه کار اخلي دلته فرض کړه په دې ښه پوهېږي چې په دې حکومت کې یو تعداد خلک دي چې هغوی د بهر نه راغلي هغوی یوازې پیسې اخلي ځي هغو نوره کومه موخه دلته نشته د هغو دپاره هم ښه زمینه مسایده شوې ده دلته د بهرنۍ کړۍ چې کومې دي چې په افغانستان کې نیبتي جګړې او سیاستونه کوي هغوی د یوه ولي او چا په مقررۍ کې یو لک دوه لکه ډالر هغو ته ډېر کمې پیسې دي ورکولی کېږي بالاخره هغه مقرریږي هغه اهل نه وي یعنې په هر وخت کې چې نظام د منځه ځي هغه یو د بېدیسپلینۍ له طریقه منځته ځي یو د فساد دا که هر نوع فساد که مالی و که اخلاقی و که داسې نور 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 چهار څه نو اوس له بده مرغه دا دواړه شته ولسمشر خو په دا څو وختو کې اول دا برخوردونه یې دا چې دا دومره په تیزۍ سره به وي چې دا زموږ سره کرښه ده نه تېرېږم بیا به ورته شنه به شوه او داسې برخورد موږ د افغانستان د حکومت سره د امریکې یوه خبره ده چې د خبر وتلو په بهیر کې تیریدنه یا انعطاف یا وصل دی کدا موږ داسې تعبیر کړو چې سره کرښه ماتېږي خو بیا خو د حکومت او د طالبانو ټولې سې کرښې ماتې دي نو همدا دلیل دی همدا دلیل دی چې د سیمې هیوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې یو قوي حکومت رامنځته شي ځکه اوس خبره دا ده چې حکومت د بدیل لارو په لټه کې کوزي داسې هیوادونه به وي چې حکومت سره مرسته وکړي د داسې یوې پروژې په مقابل کې نو نوره هیوادونه هم که چیرې دوی هغه خپلو ستراتیژۍ ته پکې ونه رسېږي په هغه صورت کې ممکنه ده چې د همدغه اردونه پولیس نه امنیت نه او همدغه حکومت نه چې دا موجود دی ډېر ښه ګټه تر پورته کړي چې بالاخره د نورو په مقابل کې وکاروي دا یوازې په افغانستان کې دا کار نه دی شوی په ډېریو هیوادونو کې داسې کارونه شوي دي د لویو قدرتونو د لاس حالي ګرځېدلي دي نو اوس هم د دغه شي ډېر خطر دی دا ځکه دلته خو په افغانستان کې په د یو څلوېښتو کالو کې په شکل د اشکالو هیوادونو دلته پانګونې کړي دي اوس که چیرې دوی په هماغو کې خپلو اهدافو ته ونه رسېږي دوی کولی شي چې د درو میتودونه کار واخلي
هم دي سياسي فشارنا هم دي اقتصادي فشارنا هم دي نظامي فشارنا مونږ ګورو عملا په سوریا کې چې کله حکومت مخالفینو سره امریکای لاس یو کو روسان ورغلل د حکومت سره لاس یو کو چې په نتیجه کې مونږ تاسو ولیدل چې څه حالت رامنځته شو په سوریا کې نو کچری دا غنی اپشن نه کار وشي دا ډیر خطرناک وي ځکه د جنگ جګړو بو یو یوازینه علت بوم دایش په افغانستان کې بو بیا سره ونه خلی مهربانی او ساده خبره بدی حتی او رسیدي چې افغان حکومت مجبور شي یعنی تسلیم نشي مجبور شي د نورو هیوادونو نورو مراجعونو مرسته وکړي او دلته یو بل مقابله پیل شي هیڅ کله دا نظام چې دا په فکری شکل دلته کار شوی ده دا لیبرال دموکرات نظام چې امریکایانو غوښتل ارزښتو تغییر کړی مبنا د افکارو تغییر کړی نو که چېرته مرسته م غواړي دا کم مصرف نه ده څوک یې نشي ورکولی تقریبا 4.5 میلیارده ډالر د تا د اردو مصرف ده دا تاسو په ټول د تاریخ کې له روسان نه حتی د شیر علي خان په وخت کې چې اعتماد یې پر روسانو وکړ پرېښود او مغه و چې انګلیسان راننوتل افغانستان ته همداسې په ټول د تاریخ کې په ایران باندې دا اعتماد نه کېږي چې تا سره به ځکه خپله فشار لاندې ولې اساسي موضوع ته چې زه هغه وکړم اشاره وکړم مسله چیرته ده امریکا او پاکستان یو بل ته سره غله دي خلیلزاد داسې یو پروژه غواړي چې پاکستان ته اوس خپل نیت نه ښیي چې دلته د طالبانو حضور راشي افغانستان ته او داسې یو نظام جوړ کړي چې بېرته خلیلزاد استفاده کړی شي د پاکستان په ضد باندې د دوی په حضور کې د امریکانو په حضور کې او همغه نظام سره به دوی د اډو قراردادونه هم کوي وروسته له هغې نه دا پلان د امریکې ده چې بېرته پاکستان داسې فشار لاندې هغه خو وروسته کړه داسې یو حالت هلګېږو چې ګنې دا نظام رنګ شو او طالبان واکمن شول اکوم شکونه چې د غریبان او د پاکستان ترمنځ پیدا شوي معلومه ده کم تر کمه یوه برخه یې ځینې ملاحظې لري پر پاکستان باندې نیوکې لري انتقادونه لري ځکه چې دردیدلي دي د پاکستان نه مشکلات یې لیدلي دي د پاکستان له لاسه خو هغه خو وروسته خبره ده اوس په دې حالت کې حکومت که چېرته یو خوا د تسلیمېدو لاره ده چې تسلیم شي ور پرېږدي خو د ډاکټر صاحب غنی وینا خو معلومه ده چې زه د ډاکټر نجیب تېروتنې نه تکراروم یو د بل پسې وایي زه هم دې خبر په لومړۍ وینا یې دا ده چې زه د اساسي قانون په لومړي او دویم فصلونو باندې هېڅ ډول معامله نه کوم لومړی فصل حکومت دی دویم د حقوقو اساسي اتباعو اساسي حقوق یعنی په ازادیو په ارزښتونو د ښځو په حقوقو او په حکومت باندې معامله نه کوم وینا یې څرګنده ده زم دی خبر تعطف صاحب راځم چې پاکستان څه غواړي اوس پاکستان دا غواړي لکه څنګه چې عمران خان وویل چې موږ نه غواړو چې امریکا له دې منطقې نه غیر مسؤولانه وطنه وکړي او بیا هم موږ نه غواړو چې په افغانستان د تروریزم په ځاله تبدیل شي دا ظاهري خبره ده د پاکستان ولې په ټوله کې په دې پوهېږي چې امریکا څومره خطر ورته پېښولی شي خپله پاکستان ته ځکه مسله د یوې لارې یوې کمربند پروژې ده د چینایانو او دا د ګوادر مسله ده چې دلته پاکستان کې څومره سرمایه ګذاري کړې او چین په کوم قدرت مخته ځي د امریکې فشار په پاکستان هم دا ده چې چین سرمایه ګذاري کمه کړي په خپل له خاوره کې کنې دا د پی ټی ایم جنبشونه دا نور جنبشونه دا د امریکا غواړي چې د پاکستان په ضد استعمال کړي او داسې وسیلې په اساس باندې پاکستان تسلیم شي امریکا ته ولې اوس پاکستان په دې لټه کې ده چې د سولې د پروسی واګ ټول په لاس کې واخلي دی عبدالله تک هم پام دی معنا ده چې د خلیلزاد هغه پروسه چې را شروع کړي هغه ستراتیژیک درک چې پاکستانی ډیپلوماټان او سیاسيون لري د امریکای له اقداماتونه په دې باندې ښه پوهیږي او دا ښایي امریکایانو ته چې دلته په افغانستان کې که سوله هم راولم د ما په لاس کې ده او که جنګ هم راولم د ما په لاس کې ده نو بنا تاسو د موږ ګټې په منطقه کې وپېژنئ نو خو که داسې وي کم تر کمه ډاکټر خلیلزاد باید د پاکستان لزیم و ترکو سره کلک مخالفت وکړي مثلا د دې سرپرست حکومت راتلو سره ولې نه کوي هغه په خپله وایي ټوله دنیا اوربند غواړي ډاکټر صاحب خلیلزاد وایي چې څو پورې په سیاسي چوکاټ باندې موافقه نه شوي طالبان اوربند نه کوي خو دا خو د خلیلزاد تدا مهمه نه ده چې دلته ډاکټر غنی واکي او که ملا هیبت الله واکي
دا یو توفی باعث باندې طالبان ته قبل یې خپل خلل زاد د ماقت حکومت ته یعنی څه چې په دې وروسته یو کې اختاری دا تر څو خلل زاد تقریبا څو کال مخکې کله چې دلته سفیر وګا بدل شو انګرین داسې وی چې د پاکستان د فشار په وجه دا خلل زاد د دې نه بدل شو عراق ته لاړ ځکه چې پاکستان ترې پټنګو خو په دې وروسته یو کې په دې یو دوه کال کې تقریبا عام خبره دا ده چې نه دا خلل زاد په خپلو تیرو سیاستونو بیا کتنه کړې ده پاکستان سره د دوستۍ دروازه خلاصه کړې ده د خلیلزاد شخصي سیاست نه ده چې د خلیلزاد موقف تغییر کړي دا د امریکایي پالیسۍ ده په دې منطقه کې که چېرته د امریکایي پالیسۍ تغییر کړي خلیلزاد به خپله تغییرېږي نو په دغه اساس باندې زه فکر کوم په ډیپلوماسۍ کې یوه لنډه مداخله لرم دا د امریکایي پالیسۍ ده که د ډونالډ ټرمپ کمپاینی پروسه د خپل خلیلزاد هم په دې کې ورسره شریک ده ترامپ سره چې دا پروژه دا اخیستې ده د خپل دغه د سولې پروژه دا اخیستې ده خلیلزاد او دا ورته ویني ترامپ دا ورسره نه مني چې د امریکې استراتیژیک اهداف به موږ قرباني کوو په منطقه کې نه خیر ته به کوې تر هر هده چې مختزي ولې په نهایت کې باید د امریکې استراتیژیک اهداف موږ بیرته لاسته راوړو ځکه په دې منطقه کې د دوی حضور کمنی دا په دې معنا ده چې امریکا هم د شوروي اتحاد په سرنوشت باندې سرنوشت سره مخ شوې ده نو په دغه اساس باندې دوی جهاني حضور په دې منطقه کې ډېر مهم ده دا چې طالب ورسره قبلی چې موږ به تاسو اډي بیا د هغه دولت په نمایندګۍ قبلی چې دلته یو شرعي نظام وي دلته یو نظام چې خپلواک تا سره که دغه نظام کوم توافقات کړي دا خو اشغال شوی نظام د طالب وایي نو په دغه اساس باندې بیا به یو توجیه د دوی اډو ته په دې منطقه کې پیدا کوي ولې اساسي مسله د چینایانو ده هدف شوی دی موږ جنګ متاثر د منطقې له جګړې نه ده نو په دغه اساس باندې پاکستان باندې تر دې حده فشار راوړل چې هغه پروژې د چینایانو چې هم په زمیني ځمکنۍ برخه کې دي بندرونه دي د برق پایګاوې دي په دغو کې که په چینایانو باندې په پاکستانانو باندې فشار راوړي چې سرمایه‌ګذاري د چین کمه شي ځکه یو څو شل هیوادونه په دې طرحه کې شامل دي ایټالیا حتی فرانسه د دې عضویت حاصل کړ امریکایان ته دا یو ستراتیژیک خطر ده په آینده کې نو په دغه اساس باندې پاکستان ته وایي چې ته د موږ د ټیم لوبغاړی باید اوسي پاکستان ناچاره باید ډبل ګیم وکړي نو په دغه اساس باندې تر دې حده امریکا ته ځان نه تسلیموي چې امریکایان د دوی په سرنوشت باندې بیا فیصلې وکړي بلکې امریکا ځان ته داسې مجبوروي چې امریکایان خپله پاکستان ته وزر وکړي چې یوه مسله یې د افغانستان بحران ده دغه بحران د امریکې له مدیریت نه پاکستان ویستلی ده دا بحران نو اوس که خلیلزاد بیرته راجوړوي پاکستان تر نهایي حده هغه څه چې په طالبانو باندې منلی شي دا خلیلزاد ته هم نه وایي او خلیلزاد هم ښه نیت نه لري پاکستان ته دا په ډیپلوماسۍ کې یو اصل ده چې خپل اهداف به دې پټ کړي که چېرته طالبان راغله طالبان هم په زړونو کې پاکستان ته ښه احساس نه لري ځکه تاسو ولیدل چې هر طالب دوه پیری درې پیری خرڅ کړ دا اوس چې سولې ته حاضر شوم دا ډار و چې پاکستان به بیا یو ځله عمومي خرڅ هغه د خبرې موقتې شوې یوه مسله دا ده چې پاکستان هم ویده نه دی ګوري چې خلیلزاد څه کوي امریکا څه کوي مونږ په دې لنډو ورځو کې د یوې مسلې شاهدان چې کله حکومت سره د مذاکرو دپاره د طالبانو د پلاوي مسله رامنځته شوه اول دوی لاړل پاکستان ته په اسلام آباد یو ځل یې پلاوی اعلان شو مشر یې شیخ محمد عباس ستانکزی په دویمه ورځ پلاوی بیرته بدل شو معنا یې دا ده چې پاکستان نه غواړي دغه لوبه داسې له لاسه ورکړي چې مشري د دې لوبې مدیریت د دې لوبې د امریکې په لاس کې وي دا امکان دغه د عبدالله غوښتل اسلام آباد ته څه معنا لري خو معنا یې دا ده چې غواړي دی په خپله اصلي لوبغاړی وي د لوبې مدیریت د پاکستان په لاس کې وي ګومان نه کوي چې که امریکا وي که خلیلزاد وي که دا نور وي یو ځلې بیا تیروځي تیروتنه خو راځي د موږ ډارم په همدې کې ده چې د پاکستان مشخص اهداف دي په دې پروسه کې اول د سولې په پروسه باندې باید دلته نظام رنګ شي په افغانستان کې بیا وروسته له هغې نه که چېرته طالبان را ننوځي هم باید نورې ډلې په دوی کې ایجاد شي چې واحد هغه اسلامي نظام چې دوی غواړي د خپله د پاکستان هغه د حیاتي ګټو مخالف
کار ده ځکه دوی اسلامي نظام نمائندگان په دې منطقه کې ځان بولي که چیرته په افغانستان کې اسلامي نظام راتلی نو مجاهدینو به راوستی وو خو تاسو ولیدل چې دوی اته ډلې لس ډلې جوړې کړلې همدغسې سرنوشت سره به طالبان هم مخي او په دې کې د پاکستان دا یو هغه مهم هدف ده چې دلته په افغانستان کې اول امریکا له ده ځای نه کوزي هم دسې باید اوسي په افغانستان کې داسې واوسیږي چې د پاکستان هغه تصمیم سازه قدرت مدیریت لپاره د ده په مدیریت کې باید امریکا واوسیږي. دا یو مسله. دویم، امریکایان په دوی باندې بیا دا فشار را نه وړي چې تاسو داسې وکړئ داسې مه کوئ. هند سره د امریکي هغه اړیکې چې دي قوي اړیکې دې باندې هم پاکستان خوښ نه ده. نو په دغه اساس باندې هره مسله چې راځي د یو امتیاز پایس باندې له امریکا نه تعهدات اخلي. بل هدف ما مخکې ویلي چې اولین کار چې پاکستان غواړي چې یو پیر نظام ړنګ شو ته به دغه رنجرې وګورې، دغه اردو به وګورې، دغه هغه به وګورې چې بیا چور کېږي که نه چور کېږي. نو په دغه اساس باندې پاکستان په دې پوهېږي چې یو ځل ګډوډي راغله بیا به مونږ قرار ناستې دي، مونږ طرحې به تطبیقېږي، خپله به منډه راوهي د مونږ لمن ته او مونږ به بیا تاسو ته طرحې درکوو چې تاسو یې تطبیق کړئ. ډاکټر صاحب، قطر کې خبرې خبری یعنی په یو ډول کېدای شي ووایم خبری روانې دي، خو هغه اصلي مذاکرې نه دي پیل شوي. د تماس ډلو پرون هم ناسته کړې ده د دې دواړو ترمنځ. د قطر پروسه به یو د انتظار په حالت کې پروسه وي تر څو تصمیمونه په اسلام آباد یا نورو ځایو کې ونیول شي، که دا هم داسې یوه پروسه ده چې د تصمیم نیولو صلاحیت لري. مننه. کچری تصمیم نیونی نه بحث روان وی خو دی افغانستان حکومت خو ورلمخه دی مرکچی پلاوی نه صلاحیتونه خستی او تاسو پریکړه نشئ کولای. نهایی پریکړه به رئیس جمهور په وینا چې هغه به لوی جرګې ته وړاندې کیږي و انا نوی لوی جرګه به راغوښتل کیږي. نو د ریفرنډم دپاره خو شرایط نه دي برابر. دا هر هغه څه دي چې همداسې مخکې وویل چې طالبان اوس بیړه نه لري، پاکستان بیړه نه لري دغو مسایلو دپاره. د هغوی د خپل پلان د خپل پلان له مخې مخته ځي. دوی که هر څومره دوی خپله وسه پرې وکړي خو طالبان بالاخره دا خبره ورته راوباسي چې هغه اوکرالیک چې د امریکې سره مو کړی دی د هغه په برابر به دوی موږ سره کړنې وشي. نو هغه ډیری نه مني ورسره. هغه کړنې چې د امریکې سره کوم سند لاسته کړی دی هغه به د سیمې هیوادونو دپاره د منلو وړ نه وي. اصلا کې دا جګړه د طالبان چې هلته ناست دي، موږ هیاتانو سره ناست دي، دوی په خپله د دغې صلاحیت نه لري چې د افغانستان په سر باندې هغه ستراتیژیکې خبرې مخته بوځي. دوی په ډېرو وړو شیو باندې بحث کوي. دا خو په ټوله دنیا کې معموله ده. دا کسی تصمیم نیونکي په اصطلاح هغه ګروپونه یا هغه اشخاص نه وي چې صرف مذاکرو ته ځي، خو دوی د خپلو هیوادونو سره اړیکې لري، د خپلو مشرانو سره اړیکې لري، مشورې به لري. کیدای شي داسې یوې پوښتنې سره دوی مخ شي چې بیخي په هغه د دې پوښتنې په تحلیل پوه نه شي. نو خدا خو طبیعي خبره ده، هېڅ داسې نه کېږي چې یو څوک د مذاکره کوونکي پلاوي په توګه ټاکل کېږي، هغه بیا ټول صلاحیت لري چې هر څه چې تا وکړل هغه به کوي. دا خو په دنیا کې داسې نشته. د موږ او تاسې د بلخصوص افغانان د دې جرګو د مرکو په اصل باندې ډېر متکي ولاړ خلک دي. موږ داسې نه ده لکه داسې وي چې یو وارې د جرګال ته ورځي او سره د مصلحت کوي بیا دې راځي. نو خو هغه د ډاکټر صاحب دا خو د کور کلي خبره نه ده، دا نړیواله مسله ده. څلوېښت هیوادونه یوې خواته دي، څلور پنځه بلې خواته دي. نو دا خو زه ورته د کلي په دستور نه شو ورکولی. نړیواله مسله ده، جګړه نړیواله ده، سوله هم نړیواله وي. پس چې نړیواله وي په دې پوهېږو چې دا نړیواله جګړه ده، پس د دوی ناستو ته څه اړتیا ده؟ خو ملګری ملتونه او دا هیوادونه دې پرې راټول شي، بالاخره د یو کنفرانس په دایر کې دي. کنفرانس وروسته دې کومه پرېکړه چې دوی کوي هغه دې وړاندې کړي. یعنې هغوی د په اصطلاح د منځګري په توګه که څوک رامخته کېږي هغه باید ملګري ملتونه وي، دا خو د دوو کلو ترمنځ خبره نه ده، د دوو کسانو ترمنځ شخصي خبره نه ده. دا موضوع داسې ده چې په دې کې هیوادونه انوال دي. نو هغوی په دې باندې چې کنفرانس دایر کړي بیا دا مسله حل کېږي، ځکه دا یو څلوېښت کلنه جګړه ده.
په نړۍ کې چې څومره جګړه وګدېږي د عمره آباد اړخونه پراخېږي، په ټکر کې زیات پکې کېږي، یعنی مرګ ژوبله زیات، تاوانونه زیات پکې وړي. اوس دلته خو افغانستان خو د دغه د درو شیو نه ډېر په قوت سره دلته پکې بحث کېږي چې هغه ستراتیژي هغه دي ده سوکل جیشي مسایل دي، جیو پولیټیک دی او جیو اکانومیک دی ده. نو دغو ته په کتو سره افغانستان ډېر مهم دی. نو ښه به دا وي چې هغه اساسي مسایلو ته راواړي، نه دا چې په ډېرو وړو جزئیاتو باندې دوی بحث لري تر اوسه پورې. دوی هغه برنامه چې نه جوړېږي، علت یې دا شی دی چې تر خوا کش کېږي. کاشکې دا برنامه دی که نه، ما به یوه ډېره دغې په اساس یوه ډېره ټوکه کړې وه که اجازه وي پکې کوم چې د ولس په پوه شي ډېرې مونږ خلک په دغه نه پوهېږي. نو وایي چې د یو شاهي نظام و، شاهي خو په میراث پاتې کېږي، نو یوه زوی ته یې حکومت پاتې شوی و، بیا هغه ډېر ساده و نه شي کولی. نو هغه به چې د بل هېواد شا ورته راوړل، نو ده به هر هغه څه وي چې هغه هېڅ په دې پورې بیاړه نه لرله. نو د وزیرانو به ډېر ښکنو ورته وي، ته ول داسې وکړل، ته داسې وکړل، وایي څه وکړم. اخر یې فیصله دا وکړه چې په شا کې ده پورې تار تړلی و، چې که دا تار چې مونږ چې تار کاش کوو، وزیرانو ورته ویل چې ته به چپ پاتې کېږي. وایي صحیح دی. نو هغه کله چې یو شا سره غږېږي، هغه ته خو ده خبرې ډېرې په زړه پورې وي. نو هغه خو خوند ته ناخست، نوره لیاقت یې نه لرلو، دلته چې راکاش کړو هغه ورته چې نوره خبرې کوه، ځکه خبره نیمه مه پرېږده. هغه ورته چې نوره نه کېږي، ځکه زه کاش کړی یم، شاته یې کاش کړی یم. نو چې شاته یې کاش کړي، هغه بیا څه وکړي؟ نو اوس دا دواړه خو لور ته همدا راکنته دې له بده مرغه. خو بیا په نسبي ډول چې مونږ فکر پوه کړو، د طالبانو اړخ د حکومت په طرف باندې ځواکمن برېښي، ځکه چې حکومت یو که اړخ هلته وي په پوهېږو هلته هم چې څه روان دي. خو بیا هم ظاهرا هغوی ځانونه منسجم ګڼي، هم په سیاسي هم په ملي ډګر کې او حکومت کې. خو په ظاهر که داسې یوه پوښتنه وکړم، په یوه جمله کې راته ځواب کوي چې څه کول په کار دي؟ روانه وضع معلومه ده، مشکلات معلوم دي، لانجې معلومې دي، څه کول په کار دي؟ څه باید وشي؟ یوه جمله دا ده چې هم طالب لوری هم د افغان دولت لوری د لږ په دغه ملت باندې زړه وخوږي، له تېرو نه د تجربو نه د پند واخلي، او دغلته د یو مشترک نظام رامنځته کړي. هغه فکرونه چې دوی سره دي چې څنګه به بیا موږ ځان ته قدرت ته ورسېږو، نړۍ سره به ارتباط ولرو، دا د له مغزه وکاږي. د مجاهدینو راتګ په یو ویم کال کې دوی ته ښه بېلګه ده چې دې نه په استفادې سره. فقط موضوع نړیواله ده، نړیوال کانفرانس دې دایر شي، پرېکړې دې وکړي چې په یو وخت د افغانستان مسله حل. مهرباني صاحب، مننه کوم ستاسو د دواړو نه. ستاسو نه هم ډېره زیاته مننه. خوشحاله شئ.